معالج دی ول یذکر الموت والبلاء د دې ځان ته دا بیا بیا ذهن نشیل کوي چې مرګ را روان دی دا بدن بډی کمپوز شي دا بریزر یزه شي دا به خاورو سره خاورې شي نو چې دغه حالت را روان دی زه دې ځای ګنده خیالات او تصورات ولې اچوم او چې دغه شی را روان دی نو دې ځای زه ګنده خوراک او څښاک ولې اچوم او نبی علیه السلام فرمایل ومن اراد الاخره ترک زینت الدنیا څوک چې آخرت آبادول غواړي نو دې د دنیا ناز و نعم ته ځان نه وقف کوي یعنی معنا دا ده چې دې د دنیا ناز و نعم د ژوند مقصد نه ګڼي بلکې دا دنیا دا خو یو ټایم پاسنګ شي یعنی مثال به درکو موږ را لټن کوي دا ختم بخاری ته الله دې قبول کړي صبح کور دا داسې په دې مینس کې دې ځای ته رالو د څه وخت لپاره دا دنیا ترا تل ام بعین هی د قصید وز دې له سن موږ له لګو نبی وشن کو ورتا ندل ته پاتې کیګو خو بس لګ وخت پس به روان شي بس مثلا ختم شو ځکه زه مو تړلې خپل کور سره چې کوم ځای زمو مستقر دی نبی علی صلوات و سلام فرمای چې ول یذکر الموت والبلاء ومن اراد الاخره ترک زینت الدنیا اوس دا معنا نه ده چې ګنې درې د دنیا ژوند کې مزې غوښتل د لپاره ناروا دي د شریعت حدودو کې دننه چې څومره دنیا ته انجای کول شي او دا غي نه مزې غوښتې شي شریعت په دې باندې پابندي نه لګوي د قران کریم سوره القصص الله تعالی فرمایي چې ان قارون کان من قوم موسی فبغى عليهم واتيناه من الكنوز ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين الله تعالى فرمي قارون ده موسى ده قوم سرعو فبغى عليهم خود فطيبان الظلم وكو نصد ظلم وكو ده صدانة كور چه بني اسرائيل پا خبلا دبول خود بني اسرائيل پا دبولو كي ده فرعون مقيد خپل قوم به ډبو د فرعون تایید وکړو یعنی معنا دا ده چې د بل فرعون او وجه دا وه چې د سرمایه دار شوی نو دا خپل قوم غریبانان دا یې خوښ نه نه ورسره کېناسته بلکې د ده ناسته ولاړه فرعونیانو سره وه او چې چونکې کلاس یې بدل شو نو بیا د ده مفادات کلاس سره وابسته و قوم سره نه وابسته خبر هم ذهن کې راځي دا د قرآن کریم سیاسي تصورات چې حضرت الامام ولی الله ورکی رحمة الله علیه چیرې د کلاس بدل شو لہذا دې سره دې چې اسرائیلو پر دې ناسته ولاړه رفت عامه ټول قبطیانو سره فرعونیانو سره او چې کله ستا کلاس بدل شي چا کلاس دې سکه نو تک هغه کې او کنه کې خدای تایید وکړي ځکه چې ټول دا کلاس فرد ګرځېدلې او دغه تعالی الله تعالی او بغا علیهم فبغا علیهم د په دې خپل قوم باندې ظلم الله تعالی فرمایي استال له قومه لا تفرح د د قوم د تقوی لا ته اوس د فرح یو معنا خو د خوشحالي کول نو دا معنا چې خوشحالي مه کوه خوشحالی باندې شریف پابندي خو نشته د لا تفرح معنا دا ده چې تکبر مه کوه د لا تفرح معنا دا ده شیخ شیخ شامن